السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده السعودي جديد رپورٹي 5 اپریل 2022 تاریخ دی. جو پسی باندې پاکستان لزو دلته چې جاز لڅنګ راوختو د جاز عملی دغه شیزان چې کوم دی هغه جوسان تقسیمي شیزان د قادیانیانو د مصنوعاتو هغه یو کمپنی ده او پر دې باندې لنګ پابندیم ده. آئین زموږ د پاکستان پر دې باندې پابندی لګولې ده او زموږ د شرعي لحاظ هم پر دې باندې پابندی ده ځکه د هغه ګستاخان رسول صلی الله علیه وسلم چې کوم ګستاخان دي قادیانیان دغه کمپنی ده. نو دا انتہائی د غور خبره ده چې په پاکستان کې د پاکستان په پی آئی کې په سرکاري عمله کې او دا تقسیمی جوالان کې دا پر دې باندې انتہائی د آئین پابندی سره چې دا باندې د دې د ټولو مصنوعاتو باندې او بیا خاص کر پروژه کې د پریشانی خبره ده چې په دغه جوس باندې چې کوم دی دا ټول جاز والا تقریبا 500 کسان چکم دی پدی باندې روزہ ماتی نو مزه دلی هم خپل احتجاج خو ریکارڈ کی نو باید چې دغه حکم بالاته د خبره ورسیږي چې دغه شی باید بنسی او دا زموږ د آئین هم خلاف ورزی ده د اسلام د شرعی نقطه نه لحاظ سره هم د خلاف ورزی ده. یا ہمارے بدقسمتی سمجھو یا ہمارے غفلت سمجھو یہ پاکستان کی پی آئی اے ہے اور سعودی جدے کی رپورٹ بھی ہم کڑے ہیں. پورا پی آئی اے میں یہ شیزان تقسیم ہو رہا ہے قادیانیوں کا جو مصنوعات ہیں, حالانکہ اس میں ہمارے آئین میں بھی پابندی ہے اور ہمارے شرعی نقطۂ نہاد لحاظ سے بھی اس پہ پابندی ہے. تو یہ شیزان تقسیم ہو رہا ہے سارے حاجیوں کو اور یہ عمرہ کرنے والوں کو یہ شیزان دے دیا اور اسی سے جو ہے وہ افطاری کراتے ہیں. تو خدا رہا ہے اس کو اس کا نوٹس لے لے اور یہ حکام بالا تک یہ پیغام پہنچا دے کہ یہ اس طرح نہ کرے. یہ سارا جو ہے پی آئی اے ہے, اس پہ یہ شیزان تقسیم ہو رہا ہے. تو ہم نے اپنا ریکارڈ یہاں پہ بھی جو ہے درج کرایا اور اپنے جو ہے پیغام دے دیا جاز کے عملے کو اور یہ ہمارے آواز حکام بالا تک پہنچا دے. صحیح, السلام علیکم ورحمۃ اللہ.